دا مړه ډیر ویرې شوې کنه زموږ چې دته خپل شي جوړو له هم نه مړه والا باندې بل خل ما ته کوم دا مړه نه شي نه هغه په نه وشته دې مړه مړه ښا چې نیازه کو سره اوس چې دی بیا صادر سره کوم یو زموږ دراتلو سړی په څه پسې د کورو زی هغه دوه شعر دي کنه دوه شعر وې ما نه سره ولې درې و څومره 100 منټه وشول دا ویلا 3 منټه او 40 دا نه ټنو ګډنی ایډیا دا نه ټنو ګډنی په لاره کومې وقوه ا مونږ له شعرونه چې ارمان می داسې تاسو نصر راشي او ارمان می داسې تاسو نصر راشي او لکه مزور کور ته واپس راشي ارمان می داسې تاسو نصر راشي لکه مزور کور ته واپس راشي ستړي ستومانه زما زرو ساتي او خاندي مال پکړس کړس راشي ډیر ښه زما باندې له احترام ټټ شي نه جانا نوم چې مقدس راشي خدای قربان نشم د آباد سړې قابل د خر نوي پاس راشي خدای قربان نشم د آباد سړې قابل د خر نوي پاس راشي او د بے وسه د لاسا ستړی عجز کور ته پړې ير مو د پاس راشي ډیر مله ډیر خپل عجز څه کم یو غزل نه ما غوښمه ډاکټر اسرار سه وای چې ساقي سره بندوي د مې کدی ور ساقي سره بندوي د مې کدی ور لا خو خدای بند کړي نه دی د توبې ور د زړګي نه قلاري مې د لیدو دا درځوي مې سبي وار د سینې ور د زړګي نه قلاري مې د لیدو دا درځوي مې سبي وار د سینې ور د راتلو نه مې خبر شوې نه راوځي کپتیر کې مې نیولې دی پر دی ور دراتلو نه خبر شوې نه راوځي کپتیر کې مې نیولې دی پر دی ور بدلی دن کې د دنیا زاهد ټوله بدلی دن کې دا دنیا زاهد ټوله کلک کلزان په سراپورې د کوټې و بدلیدون کې دا دنیا زاهد ټوله کلک کلزان په سراپورې د کوټې ور په کوڅه کې د دربان د سہجتو په کوڅه کې د دربان د سہجتو زده هڅه هم ساتم د کوڅې ور د اسرار په ځل کې راشي جوړ تر اغله چې هوا چر تر اړې کې د شپې ور ډېر ښه بل ډاکټر مې تو وای بیا باغو بیا کوم نه غزل نیم را سره نشته دغه سو شیرونه ودر ته وې ما چې دانن چې جولې د رپورټ کې ګرځولې دې خلکو به زمون سره ټوپه کې ګرځول دانن چې جولې د رپورټ کې ګرځولې دې خلکو به زمون سره ټوپه کې ګرځولې ملګری ملګری نه وختيري کوي دا خلک یارانو په نستونو کې لټکه ګرځول هغه جنې واده شو د پنځو بچو مور شو تر اوسه چې به یې کې نه ځکه ګرځول ډیر خلیا ډیر امانو نه ځکه نه ځکه لا شیور نه چې ګټه دې سر خوري تاوان ته ملامت ایمه ګټه دې سر خوري تاوان ته ملامت ایم پخپو پرې نه وتم جانان ته ملامت ایم ما نه د قام بچو لیندې وخت ما څه کړې وي ما نه د قام بچو لیندې وخت ما څه کړې وي د خپل کلی هر د خان ته ملامت ایم ما نه د قام بچو لیندې وخت ما څه کړې وي د خپل کلی هر د خان ته ملامت ایم نظمه کې هلک په ما هر څنګه ظلم کوي برکت نه شم اسمان ته ملامت ایم نظمه کې هلک په ما هر څنګه ظلم کوي برکت نه شم اسمان ته ملامت ایم او نه حرص بنو خو دما مجبوری بل شانته وا نه حرص بنو خو دما مجبوری بل شانته وا زستا د سرو شوندو په ځوان ته ملامت ایما د هر څ باندې او خدما مجبوری بل شانته وا زستا د سرو شوندو په ځوان ته ملامت ایما اجه زما د ظالمانو نه خلاص کړي نه دي اجه زما د ظالمانو نه خلاص کړي نه دي د خپل رهي رهي ګریوان ته ملامت ایما ډیر ډیر پرواخات تسکین علاوای چ بے مروت او بے پتا یارا چرته ندی لگی پتا یارا بے مروت
او بے پتہ یارا چرته ندی لگی پتہ یارا عمر لدا یو خبر ډیرا چې درتنه يم ملامت یارا عمر لدا عمر لا دا یو خبر ډیرا چې درتنه يم ملامت یارا نیغ درته ګورم زما سترګي وزي سټ شمات چې ګورې خت یارا نیغ درته ګورم زما سترګي وزي سټ شمات چې ګورې خت یارا نیم خبر چې تا ته څنګه ښکارم نیم خبر چې تا ته څنګه ښکارم زما د ژوند یې ضرورت یارا لکه تصویر درته ولاړ دی تسکین سایه وتلې له صورت یارا ډیر ښه دی.